السلام علیکم. نړۍ 15 بجو ته خره خلاصت. نن یو نه د یو زرو درې سو یو نوی مریض کال د غوی ول سم او د میم یشتې شپه کوم نیټه ده. زه زبیح الله سروری یم. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې ټاکل شوې ده د سولې د خبرو په برخه کې د افغانستان، پاکستان او امریکا یو ګډ کمیسیون جوړ شي. د بهرنیو چارو وزارت په دغه برخه کې له هڅو په خبر ورکولو وایي چې دغه کمیسیون به د هغو طالبانو د وژنې او بیا هم نیول کېدو مخه ونیسي چې د سولې بهیر ته لیوال وي. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو 15 تنه هغه لوړ پوړي قمندانان چې غوښتل یې د سولې له بهیر سره یو ځای شي، د پاکستان د استخباراتي کړیو لخوا په هغه هیواد کې اعدام شول. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د افغانستان، پاکستان او امریکا ګډ کمیسیون خوندي عبور نومېږي چې د دولت له وسوال مخالفینو سره د سولې په کار کې اغېزمن دی. دغه وزارت ټینګار کړی چې پاکستان له دې وړاندې د دغه کمیسیون له جوړولو سره هوکړه کړې وه او هیله یې څرګنده کړې چې دغه کمیسیون به ډېر ژر جوړ شي. د هغه طالب مشران، هغه طالب چارواکي، هغه طالب قمندانان چې غواړي علاقه لري د افغانستان د سولې پروسې سره یو ځای شي او د افغانستان حکومت سره مستقیم مذاکرات ترسره کړي، دا تهدید او یا دا ویره احساس نکی چې یا زه وژل کېږم یا زه بندې کېږم او یا زما کورنۍ ته کوم تهدید مخامخ کېږي. د دې کمیټې د جوړولو اساسي هدف هم د همدار از پیښو مخنیوی و. او دا د بهرنۍ چارو وزارت ټینګار کوي چې د دولت د وسلوالو مخالفینو له بېلابېلو ډلو سره اړیکې دوام لري. د بهرنۍ چارو وزارت هیله څرګنده کړې چې ډېر ژر به افغانستان ته د قطر د بهرنۍ چارو د وزیر سفر ترسره شي او په قطر کې به د طالبانو لپاره د دفتر د پرانیستو برخه کې هوکړه وشي. دا چې موږ د خوندي عبور په هکله باندې غږیږو، دلیل یې همدا ده چې دوی وکولی شي په علني توګه او په خوندي توګه د افغانستان د دولت سره مستقیمی خبری اترې تر سره کې ترڅو د سولې په پروسه کې موږ عملی پرمختګ وکړو. د بهرنیو چارو وزارت په داسې حال کې له پاکستان سره د ګډ کمیسیون د جوړولو برخه کې د هڅو خبره کړې چې تل د افغانستان دولت او د سولې د عالي شورا لخوا ورباندې تور لګول شوی چې د دولت له وسوال مخالفینو سره د سولې په کار کې رښتینې مرسته نه ده کړې. له دې سره سم په دې وروستیو کې د څارګر ملي ادارې مشر د پاکستان د استخباراتي کړۍ لخوا د 15 طالب قمندانانو د ترور خبره کړې وه چې دغه طالبان د سولې له بهیر سره د یوځای کېدو غوښتونکي وو. ایران د افغانستان او امریکا ترمنځ د هوکړه لیک پر وړاندې په خپل لومړي غبرګون کې د دغې هوکړې په اړه اندېښنه څرګنده کړې. د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغې هوکړې لاسلیک کېدنه نه یوازې په افغانستان کې امنیتي ستونزې نه هواروي، بلکې د تیرو 10 کلونو په څیر په دغه هیواد کې ناامنۍ لا پراخوي. خو د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې ایران نه باید د دغې هوکړې له لاسلیک کېدو څخه اندېښمن واوسي. دا چې ایران د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان او امریکا ترمنځ کنلاریز هوکړه لیک لاسلیک کېدو په خپل لومړي غبرګون کې اندېښنه په ډاګه کړې. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې ایران دې له دغه هوکړه لیک څخه ویره نه کوي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایند ویلي له امریکا سره د افغانستان د کنلاریز هوکړه لیک لاسلیک کېدل به د سیمې او په تیره د ایران د پرمختګ لامل شي. داسې چې تر ډېره به د ترهګرۍ پر وړاندې جګړه کې هم اغېزمن پرېوځي. ما امضای موافقتنامه همکاری های استراتژیک در از مدت بین افغانستان و ایالات متحده آمریکا را نه تنها به خیر صلح، امنیت، پیشرفت اقتصادی و تقویت دموکراسی جوان افغانستان می دانیم، بلکه به نفع تامین صلح، تقویت ثبات و پیشبرد مبارزه با تروریسم بین المللی در سرتاسر منطقه می دانیم. ایرانی چارواکی ټینګار کوي ناجوات راتلونکي په افغانستان کې د امریکا د پوځي اډونه څرنګواله او د امریکا د پوځي دندونرونتیا د ایران او د سیمه هوادونو د اندېښنې له چورلیزو سکالو ودي. د ایران اسلامي جمهوریت د افغانستان او امریکا ترمنځ د کړنلاریز هوکړه لیک د لاسلیک کېدو له امله خپله اندېښنه په ډاګه کوي. ایران ډاډیان دی چې د افغانستان سوله او ټیکاو له پوځي اډو د بهرنیو ځواکونو له وتو او د افغانستان د سولې عالي شورا تر مشرۍ لاندې د سولې له خبرو سره تړلی. له همدې امله امریکا سره د کړنلاریز تړون لاسلیک کېدل نه یوازې په افغانستان کې امنیتي ستونزې نه اواروي، تیرې لسیزې ته ورته نامنۍ به نورې هم پراخې کړي. بلخو د مشرانو جرګې غړي د ایران ورته څرګندونې د افغانستان په چارو کې ښکاره لاسوهنه ګڼي. ایران دا وایي چې د باید ونیسي. دا ایران د افغانستان په افغانستان په کارو کې لاسوهنه ده چې دوی اوس هم کوي. ایران اوس هم یو څه ځان ته امید لري چې دوی په کوم په دولت کې کوم خلک لري، کوم په پارلمان کې لري، د هغو د لارې څه وکولی شي چې دوی دا خپل ږغ پورته کړي او دغه ستراتیژیک تړون دا رد کړي. ایران هغه مهال د افغانستان او امریکا ترمنځ د کړنلاریز تړون له لاسلیک کېدو اندېښنه په ډاګه کوي چې د ولسي جرګې د ځینو غړو په وینا ایران تل د افغان دولت له وسلوالو ناباندو ملاتړ کړی او د دوی وسلې او جګړې ایستوکي له ترهګرو ترلاسه شوي. د افغانستان او امریکا ترمنځ کړنلاریز هوکړه لیک له 3 میاشتنی ځنډ وروسته د روان زیږدې کال د مې میاشتې په 2مه د ارګ په ماڼۍ کې د دواړو هېوادونو د ولسمشرانو له لوري لاسلیک کړی شو.
د کابل ښار د واټونو او ستوکنې کورونو د کرپاتې او نښې د نشتوالي له امله د جنایي جرمونو زیاتوالی او د غزنی ولایت د لرغونو اثارو د بیا رغونې پروژو د نه پلي کېدنې په اړه د مشرانو جرګې اندېښنه. نړۍ 15 بجې دوام کوي. واشنگټن به د پاکستان پر قبایلو سیمو د خپلو بې پیلوټ الوتکو بریدونو ته دوام ورکړي. د امریکا د دفاع وزیر پر دغې موضوع د ټینګار تر څنګ وایي چې د پاکستان له مخالفت سربیره به امریکا خپل دغه کار ته دوام ورکړي. له دې وړاندې پاکستان د دغه هیواد په خاوره کې د امریکا د بې پیلوټ الوتکو بریدونه یې په کلکه غندلي وو. په داس حال کې چې پاکستان په خپله خاوره کې د بې پیلوټ الوتکو بریدونه غندلي، د امریکا د دفاع وزارت د دغو بریدونو پر دوام ټینګار کړی. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې واشنگټن به د پاکستان د مخالفت په صورت کې هم په قبایلي سیمو کې د ترهګرو پر ضد د بې پیلوټ الوتکو بریدونه ته دوام ورکړي. د امریکا د دفاع وزیر له SBS نیوز سره د مرکې په ترڅ کې ویلي چې د بې پیلوټ الوتکو بریدونه د امریکا امنیت خوندي کوي. په نوي مورد کې پرون د شمالي وزیرستان د درې نشتر په سیمه کې د بې پیلوټ الوتکې د برید په پایله کې لس تنه وژل شوي او یو یې ټپي دی. له دغې پیښې وروسته د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د یوې وینا په ترڅ کې دغه برید په کلکه وغنده او ویلي دي چې دا ډول بریدونه د پاکستان ملي واکمنۍ تر پښو لاندې کوي. د امریکا متحده ایالات په هر ډول شرایطو کې له امریکا څخه د دفاع په موخه خپلو هوایي بریدونو ته دوام ورکوي. موږ د سپتمبر د ورته پیښې د مخنیوي په موخه هر کار ترسره کوو څو ډاډمن شو چې زموږ هیواد ساتي او ډاډمن شو چې نور به هېڅکله هم دا ډول بریدونه نه ترسره کېږي. په همدې حال کې د چارو ځینې شنونکي وایي چې دا ډول بریدونه دوام باید د امریکا او پاکستان ترمنځ ترینګلتیاوې نورې هم زیاتې کړي. حمله تیارهای بی پیلوت امریکایی تنش در روابط دو کشور بیشتر میکنه و پاکستانی هم به دنبال تثبیت جایگاهشان در امر مبارزه با تروریسم هستند و در عین حال من فکر میکنم تحولاتی که در رابطه افغانستان امریکا به وجود آمده پاکستان نگران کرده نسبت به این مسئله و حمله تیارهای بی پیلوت بیشتر یک نوع بهانه گیری است. در پاکستان استخبارات په خپل خوره کې له ترګار څخه په ملاتړ تورندي. له دې وړاندې هم د اسلام آباد او واشنگټن ترمنځ د افغانستان او پاکستان پول پوګدو کې د ناټو د هوایي برید په پایله کې د څلورویشتو پاکستاني سرتیرو له وژل کېدو وروسته اړیکې څنګه شوې چې پاکستان بیا دغه کار په خبرګون کې د بن په دویمه غونډه کې ګډون ونه کړ او افغانستان ته د ناټو د اکمالاتو پر مخ لار هم وتړله. مشرانو جرګه د غزنی ولایت د لرغونو آثارو د بیا رغونې د پروژې د نه پلي کېدنې په اړه اندېښنه څرګندوي. دغه غونډه خبرداری ورکوي که چیرې تر 2013 کال پورې د غزنی ولایت لپاره په پام کې نیول شوې پروژې پلي نه شي، افغانستان به یو لوی فرصت له لاسه ورکړي. ټاکل شوې ده د غزنی ښار په 2013 کال کې د یونسکو فرهنګي سازمان لخوا د اسلامي نړۍ د فرهنګ او تمدن د مرکز په توګه وپېژندل شي. مشرانو جرګه وایي چې د غزنی لرغونی ښار د بیا رغونې لپاره لسګونه پروژې په پام کې نیول شوي، خو دغه جرګه نیوکه کوي چې د دغو پروژو کار سوکه پر مخ درومي. حکومت افغانستان بخصوص ولایت غزنی باید یک مرکز را برای پذیرایی بسازد که اوجه برای بود باشه میمونا تدبیر کنفرانس و یک ساختمانی که نماد معماری اسلامی و افغانی باشد او را باید بسازند. به او اساس در او ارسان فقط پروژه سازی شده مبلغ 17 میلیون افغانی برش ببخشین 17 میلیون دلار مد نظر گرفته شده، در حالی که مبلغ بیشتر از اون نیاز است تا همو ملحقاتی که به مرکز ثقافت اسلامی در نظر گرفتن اونا تکمیل شد. د مشرانو جرګې پلاوی چې د غزنی ښار د بیا رغونې وضعیت لنګدی ارزولی وایي چې د دغه ولایت د لرغونو ځایونو د بیا رغونې لپاره دیرش پروژې په پام کې نیول شوي چې تر اوسه یوازې لس یې د بیا جوړولو په حال کې دي. دغه پلاوی دغه راز د غزنی په ولایت کې د زورواکو لخوا د سلګونه جریبه ځمکې د غصب کولو خبر هم کړی. معاون شورای ولایتي از غصب 100,000 جریب زمین از طرف غاصبین زمین در چند سال گذشته در ولایت غزنی خبر داد و اظهار تأسف از عدم توجه حکومت در این مورد کرد. په 2008 زیږدیز کال کې یونسکو اعلان وکړ چې په 2013 کال کې به د غزنی ولایت د اسلامي نړۍ د کلتوري مرکز په توګه معرفي کړي. ټاکل شوی چې دغه ولایت له ټاکلو وروسته به د غزنی په مرکز کې یو جشنواره هم جوړ شي. د شنونکو په باور دغه ولایت له پیژندلو وروسته د نړۍ له بیلابیلو هیوادونو څخه زرګونه تنه بل غزنی څخه لیدنه وکړي چې دغه کار به د افغانستان د عوایدو د زیاتوالي لامل شي. د امریکا په پوځي محکمه کې د ګوانتانامو بند خونې د هغو 15 تنو بندیانو د دوسیو څیړنه چې د سپتمبر د 11 د بریدونو پر تر تورن دي پیل شوه.
د محکمې په لومړۍ ورځ د غوبندیانو د څارندوال پوښتنو ته له سواب ویل ورکونې ډډه وکړه. په دې ډله کې یو تورن پاکستانی وګړی خالد شیخ محمد دی چې د امریکایي چارواکو په وینا نوموړي د سپتمبر د 11 په بریدونو کې مهم رول لوبولی. د قانون پلي کوونکو ادارو او د محکمو د پورونو په راغونډولو کې ناغېړي کړې ده. د بانکونو د ټولنې مشر د دغه مطلب څرګندولو سره د هغې لامل د څېړونکو ادارو نه څانګیستوب او په هیواد کې د مالي او بانکي چارو لپاره د ځانګړې محکمې نشتوالی په ګوته کوي. په همدې حال کې لویه څارنوالي وایي چې دغې ادارې لا تر اوسه د بانکونو 2 میلیونه ډالر پورونه له پوروړو څخه ترلاسه کړي او بانکونو ته یې سپارلی دي. د بانکونو د ټولنې مشر له خلکو څخه د پور د اخیستو برخه کې د محکمو پر کړنو په نیوکې سره وایي چې محکمو د بانکونو د پورونو د ترلاسه کولو برخه کې په جدي توګه عمل نه دی کړی. د نوموړي په وینا دغه کار د دې لامل شوی څو په بانکونو باندې د پانګوالو باور لږ شي. وقتی که تو یک قرضه با مشکل مواجه میشه و شما مراجعه میکنید با تمام داشتن اسناد، ما کیسای هم شاهد بانک ها هستم که در 2 سال هم نتانستن حکم دقیق و سریع محکمه را مبنی به فروش جایداد مقروض بگیره و قرض بانک وصول شود. د بانکونو ټولنې د دغې ستونزې حل د مالي او پولي پیښو د څېړلو برخه کې د یوې ځانګړې ادارې جوړول بولي. قضاتی که در اونجا مسئولینی که در گماشته میشن قبل از این گماشته شان باید یک دوره دقیق تریننگ و آشنایی عمومی با پروسیجر بانکی با قوانین و کار و بار بانکی حاصل بکنن. بل پله لوی څارنوالی وایي چې تر اوسه یې څو بانکي قضیې چې کچه یې تر لسګونه میلیون ډالر رسېږي څېړلې او سرغړوونکي تر قانوني څارنې لاندې نیولي. بانک ملي در یک وچه کسب بود برنه زی سو بانک ملي پرسان کنیم که یه دشانیش گفته بالا کردیم. پشتنه یک صد و 35 میلیون دلار گم کرده بود. متوجه شدی؟ کم پیسه نیست. ای به ملت افغانستان پنه پیسه کم است. ما 80 میلیون اصول کردیم. یا 100 میلیون اصول کردیم. آوردیم دلار را کسی بانک انداختیم. دغه څرګندونه په تاسو سره مطرح کیږي چې اوس هم له خصوصي بانکونو څخه د پور اخیستو په برخه کې د ټکټانې د لوړوالي په اړه د پور اخیستونکو شکایتونه شته. خو د خصوصي بانکونو استازي بیا د ټکټانې د لوړوالي کچه د خپلو لګښتونو لوړوالی په ګوته کوي. په کابل ښار کې د ستوګنې کورونو او واټونو د کره نښې او پتې نشتوالی د جرمونو د زیاتېدو او پولیسو لپاره د ستونزو لامل شوی. د کابل پولیس وایي چې د واټونو نه نومېدنه او کره پتو نشتوالی د دې لامل شوی څو د هیواد په لویو ښارونو په ځانګړې توګه کابل کې د جنایي جرمونو کچه لوړه شي. د کابل ښار ډېری کورونه او واټونه کره پته او ځانګړې نښه نه لري. دغه اسکالو نه یوازې کابل ښاریانو ته ستونزې جوړې کړي بلکې امنیتي ځواکونه یې هم له خنډونو سره مخ کړي. کابل پولیس وایي د ځانګړو پتو نشتون په ښار کې د جنایي جرمونو کچه هم لوړه کړې ده. د نړۍ په نورو ښارونو کې ټول کورونه او واټونه نومول شوي او سیمې واټونو او سړکونو ته ځانګړې شمېرې هم ورکړل شوي او ټول د کره پتو درلودونکي دي. دا د کابل ښار د پولیسو دریمه امنیتي حوزه ده او پولیس هم د تورنو کسانو د نیولو څرنګوالی راته انځوروي. دلته پولیس له یوې نوې پیښې خبریږي او غواړي ژر تر ژره د پیښې سیمې ته ځان ورسوي. خو څه ډول مرکز کې مشنوي که مشنوي د پولیسو خاجر موقت بگیری بخیر باشه. آدرس دقیق نداده بر ما از نزدیک برین سایگر باز آدرس دقیق میگیریم براتون. دمگره مونگا دیو عملیات پلو روانیو دست ویل کیگی چه در درم امنیتی اوزه پا مربوطاتو که مسلح سارقین زای پر زای شوی دی. پولیس غواری جر تر جرادزان در پیخی سیمیتا ورسوی خود در زنگر پتی نشتون در پولیس و داغ موخا لستون سرمخوی. پاگه اطلاع که مشخص در کچه نوم، آدرس، کور نمی معلوم په یو ډېر عمومي شکل موږ ته ویل کېږي چې مثلا په کارتي چار کې داسې واقع سوې ده چې موږ طالب د دې کېږو د هغوی نه چې کومه کوڅه کوم کور کم نمبر کور دغه هغه مشکلات دي چې موږ ورسره مواجه یو. مخکې ما وویل چې نه موږ ټول پولیس ورسره مواجه دي. له 15 دقیقو وروسته پولیس د سیمې په موندلو بریالی کېږي او ځان دغه ځای ته رسوي خو په غبرګون کې ځنډ پولیس له کومو ستونزو سره مخوي. بلاشو
شکنجه کړه وو. د کابل پولیسو په وینا په ځینو پیښو کې سیمې ته د پولیسو له رسېدو د مخه مجرمین په تیښته بریالي کیږي، ځکه دوی د واټونو د نه څرنګوالي له ستونزې سیمې ته په وخت له رسېدو پاتې راځي. ما که میرم یک شب دو شب ما با مال سرگردان هستیم تا که ما آدرس مکمل پیدا کنیم و سارقین و مجرم یکی گرفتاری تو روانو کتر نقلا چه تو بدو کتور برابری و خواهر یمونی باید چه پلیس را آوائی پلیس را خواهم اگر کورن بل کورت زن غردهی فرار آدرس دقیقه برمان ندارم ما تا رفتیم کلاپ پیدا کدیم کسوی که جان کدیم فرار کدیم زیادتر ما پرسونال رفتیم جا بجای شدیم سوار تلاشی و کنترل کدیم قضیه با دست نامدو. د کابل پولیس مشری له کابل ښاروالۍ غواړي چې د پولیسو دغې ستونزې د اوارۍ په موخه دې د ښار پتې ځانګړې کړي. هیله مند یم چې په راتلونکي نږدو وخت کې موږ وکولی شو چې دغه نقطې یو سروي کړو او دغه نقطې یو تحت پوشش دی تخنیکي راولو. خو دا چې ولې تر دې دمه د پلازمېنې کورونه او واټونه نه دي نومول شوي، په دې اړه کابل ښاروال وایي چې ښاروالۍ له دې وړاندې دغې چارې ته پاملرنه نه ده کړې. ښاروالۍ کابل اقداماتی را برا روی دست داره که ما در ناحیه ده و ناحیه چار را روی نقشه خلاص کردیم و کارش من قریب آغاز میشه. د کابل د امنیت قماندانی د چارواکو په وینا دمګړۍ د کابل په ښار کې 3 اتیا آسیب پذیره سیمې او 309 اویا امنیتي پوستې شتون لري. ظاهر بهند، د یک تلویزیون، کابل. سرګرم ملي اداره په تخار او کابل ولایتونو کې د دوو ترهګریزو بریدونو د مخنیوي خبر ورکوي. یاده اداره وایي د دوو پاکستانی وګړو په ګډون شپږ تنه د دغو بریدونو په تور نیول شوي دي. د سرګرم ملي ادارې چارواکي وایي د دغو کسانو په ډله کې د تخار د ولایتي شورا یو غړی او د کندز د پوهنتون یو زده کړیال هم شامل دي، چې چاودیدونکي توکي یې د کمپیوټر په سی پي یو کې ځای پر ځای او د تخار د ولایتي شورا دفتر ته یې لیږدولي وو او هوډ یې درلود څو د شورا د غړو د غونډې په ترڅ کې وچوبی چې د دغه کار مخه ونیول شوه. په همدې حال کې یاده اداره د هغو څلورو تنو د نیولو خبر ورکوي چې غوښتل یې له چاودیدونکو توکو ډک موټر په کابل ښار کې وچوبی. دو فرد متذکره قصد داشتند با استفاده از یک پایه کمپیوتر مملو از مواد انفجاریه که در سی پی او کمپیوتر قبلا در دفتر رئیس محترم شورای ولایتی تخار به طور ماهرانه و تکنیکی جابجا نموده بودند و با سیستم موبایل عیار شده بود. یک حمله تروریستی را در جریان جلسه اعضای شورای ولایتی ولایت تخار که به اشتراک سایر مقامات ولایت تخار تدویر می‌یافت انجام بدهند. با افغانستان کې د زیانمنو خبریالانو کورنۍ به مالی مرستې ترلاسه کړي. د اطلاعاتو او کلتور وزیر وایي چې په دې وروستیو کې یو طرحه جوړه ولسمشري زمانۍ ته استول شوې څو پر بنسټ یې دولت د زیانمنو شویو خبریالانو له کورنیو سره مالی مرستې وکړي. له آزادو رسنیو څخه د ملاتړ ادارې د شمیرونو پر بنسټ له 2001 کال راهیسې په افغانستان کې 1.5 کورنۍ او بهرني خبریالان وژل شوي دي. د لخرګا پر ښار د طالبانو د تیرې شپې ډلهیز بریدونه د امنیتي ځواکونو له لورې شنډ کړه شول. د یاد ولایت امنیتي چارواکي وایي چې طالبانو غوښتل تیره شپه د دغه ښار پر بېلابېلو سیمو بریدونه وکړي، خو امنیتي ځواکونو د دغو بریدونو د طرح په خبرېدو سره هغه شنډ کړل. د هلمند د پولیس مشرۍ د امنیت مشر کمال الدین شیرزی د تیرو درې ورځو په ترڅ کې د طالبانو د 60 قومندانانو د وژلو خبر هم ورکوي. بېګار سل فیصد دوی ویلي چې موږ ټول په ښار د هلمند او ټولې پوستې سړک د 601 سړک یا 601 سړک چې د نارل سراج په مسیر کې پروت ده موږ وتوانېدلې ده. د دوی مخه مو ونیوله او فیصله دوی هغه خلکو ته چې وعدې ورکړي چې موږ حمله کوو خصوصا په کارتې لګان او په سره ګوده په پوستو باندې په اووه موزه صافیانو په شپږه موزه او میدان هوایي شاوخوا ته هغه خبرې دروغ ووتلې. د فرانسې د ولسمشر زو ټاکنو په دویم پړاو کې نن د فرانسې د ولسمشر نیکولا سارکوزی او د سوسیالیست ګوند نومانت فرانسوا اولاند ترمن سیالي پیل شوه. دا په داسې حال کې ده چې فرانسوا اولاند د دغه هیواد د ټاکنو په لومړي پړاو کې د 23.3 سلنه رایو په خپلولو سره لومړی ځای خپل کړی دی.
د فرانسې ولسمشر زړه ټاکنې په داسال کې تر سره کیږي چې سمو د وړاندې په دغه هیواد کې یوې ټول پوښتنې ښودلې چې فرانسې د سوسیالیست ګوند نومانو فرانس و هولند د فرانسې د اوسني ولسمشر نیکولا سرکوزي پرتله د خلکو ډېر ملاتړ ترلاسه کړی. که چیرې هولند وکړی شي چې فرانسې ولسمشر زړه ټاکنې وګټي، نو دا به له 1988 زیږدیز کال وروسته لومړنی سوسیالیست وي چې د فرانسې د ولسمشرۍ څوکۍ ګټي. فرانس و هولند د فرانسې په لومړۍ پړاو ټاکنه کې وکړه شوه چې 28.6 سلنه رایې وګټي. په داسال کې چې د فرانسې اوسنی ولسمشر نیکولا سرکوزي یوازې 28.3 سلنه رایې ګټلې وې. دا په داسال کې ده چې په اروپا کې مالي کړکېچ دغه ټاکنې ډېرې حساسې کړې. فرانسې وګړي هیله مند دي چې دغه ټاکنې به وکړی شي په دغه هیواد کې مثبت بدلونونه راولي. J'attends beaucoup qu'on change. Zahil la ram chez mok de siyasat sarangwal ki ba badlun rashi. Je pense que chez mok de hawa siyasat ki ba dir badlun rashi. Kho haq mawzugan chi khala ki pa'na dikhlari ba ay pa ki badlun rashi. Que j'attends les élections. Zahil chez Zahil la ram aga da da chi de khalk ba la tar yo la sa shuru da kal chi. Tu la takan u rus de khabar za fat ni chi. J'attends le Zakh ba radun ki rasmi shart pa tamay. Mona sa khab la ray war kar. Wala chi po shay chi cha ta me ray war kar na. Ta zona pa dir ma ma da chi na shwele. په دغه ټاکنه کې د فرانسې د اوسني ولسمشر نیکولا سرکوزي د بایللو په صورت کې به نوموړی په اروپا کې ولسم ولسمشر وي چې د اروپا حوزې کې د مالي کړکېچ له امله ورڅخه واخیستل کېږي. څه موده وړاندې په فرانسې کې د بیکارۍ د کچې زیاتوالی د سرکوزي او هولند ترمنځ د مناظرې مهم موارد و. سره له دې چې فرانسوا هولند ویلي چې فرانسه له مالي کړکېچ سره مخ ده، خو نیکولا سرکوزي ادعا کړې چې په دې توانېدلی چې په فرانسې کې د اقتصادي کړکېچ مخنیوی وکړي. د کابل د ټرافیکو ریاست د افغانستان د پوځي موټرونو یو شمېر چلوونکي پر قانون ماتونې تورنوي. د کابل د ټرافیکو ریاست وایي چې د افغانستان یو شمېر پوځي موټرونه په ځانګړې توګه د ملي اردو موټرونه د ښار په ګڼه ګوڼې سیمو کې په ډېرې چټکتیا سره پرته له کوم قانوني سند هم موټر چلوي چې د زړه بوکنوونکو ټرافیکي پیښو لامل کیږي. د کابل د ترافیکو ریاست وایي چې د روان کال له پیله تر اوسه د کابل په ښار کې د پوځي وسایطو لخوا 15,000 بوږنوونکي پیښې رامنځته شوي. د دغو پیښو څخه یې وایي پرون ناوخته د ولسمشر د پالیسۍ مشر صبغت الله سنجر له خپلې لور او موټر چلوونکي سره یو ځای د کابل هوایي ډګر د لارې په اوږدو کې د یو ترافیکي پیښې په ترڅ کې وژل شوي. د کابل د ترافیکو په وینا دغه پیښه له څلورو موټرو سره د ملي اردو د یو موټر د ټکر له امله رامنځته شوې. د کابل ترافیکو زیاته کړې چې د ملي اردو دغه موټر د خپل تګلوري خلاف په ډېرې چټکۍ سره د حرکت په حال کې و چې په پایله کې دا ډول پیښه رامنځته شوې. د کابل د ترافیکو د پیښو مدیر وایي چې د پوځي موټرو ډیری چلوونکي ترافیکي قانونو ته پاملرنه نه کوي. چې په وینا یې د پوځي موټرو ډیری چلوونکي د موټر چلونې جوازونه نه لري. وسایط شخصی ما به صورت عموم پلیت و جواسیر دارن، اما وسایط دولتی ما اکثرش نه پلیت داره و نه سیریال نمبر داره و نه اسناد دارن. بل پلو د کابل ترافیک وایي چې دوی د پوځي وسایطو د سرغړوونکو د مخنیوي والتیا نه لري. د کابل د ترافیکو د پیښو مدیر له ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو څخه غواړي چې په ښار کې د پوځي وسایطو د قانون ماتولو مخنیوی وکړي. مثلا مې حادثه دینه روز ما شما سه موټرش نه پلیت داره و نه سیریال نمبر داره و مربوط یک قطعه نظامی اردوی ملی است. په دې اړه موږ غوښتل چې د ملي دفاع وزارت نظر هم ولرو، خو له زیاتو هڅو سربیره بریالی نه شو. بل پلو یو شمېر کابل ښاریان هم د امنیتي ځواکونو د موټرو د ګړندي تګ له امله شکایت کوي. قانون نه تنها که اونا مراعت نمی کنه، بلکه هیچ ارگان دولتی ما شما مراعت نمی کنه. کسایی که به حساب قانون تخطی می کنند داشتون برخورد خود می شود یا که ایتیاد می کنند فقط به دوان است نفر از انسان از تایوان از میره می گروزه نکت جیرش کل می تند ما کنده. ده کابل ده ترافیک و ده ریاست پا وینا ده روان کال پایل تروسه ده کابل پخار که یو سلو دول از ترافیکی پیخی رمانسته شوی چې پکې 15 تنه وژل شوي او 2 نورې ټپیان دي. د کابل د ترافیکو د ریاست د چارواکو په وینا تیر کال 20 ترافیکي پیښې د کورنیو چارو، 21 ترافیکي پیښې د ملي دفاع وزارت، 3 ترافیکي پیښې د امنیت ملي او 21 نورو وزارتونو ترسره کړي دي. ظاهر بهاند د یک تلویزیون کابل. زموږ نړۍ 15 خبرې ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. دا چې تر دې دمه له موږ سره واسطه یو نړۍ مننه.